دا افغانستان روميان دي ما ټوله سرمایه پکې لاړه ما د نورې شي نه ده پاتې دغه پینځه پک موټر مې راوړم دومره پیسې را سره و دخل نم قصدار شو دغه حالات دي پاکستان دی خدای تباہ و برباد کی دلاری بندے دا وګرا دا افغانانو مالونه تباہ و برباد په شل لوبای جاره خرسیږي 20 کیلو رومیان په شل لوبای خرسیږي کله چې افغانستان د میوجاتو او سبزیجاتو سیزن شروع کیږي دی او پلملټي یو بهانه جوړي په دې خاطر چې افغانستان د تجارانو اقتصاد ته ضربه ورکړي دا جاله ماته دونی په افغانه تمام د زی په لته په شل خرڅو ما پروردگار دې تباہ و برباد کی لاجیر څه چابند کړ په خپل خاوره د پوسټه جوړه ما تمامانه دزم کې ملامت هم ته ورور زما مالم بندې گیټ هم باندې زما موډیم بلته بوئی کوي دا د بچ سره لگا د زړه مچوي نه ساس چې دغه تکه د روف فابریکې جوړ کړی وای کده د سرخانه وي سړی خونی وای دغه حال به زمونږ نه و زموږ حکومت دا نه کوي پوه شي چې د دوی د مال مخنیوی وکړي چې موږ ته سره د زړه درد راځي دوی ته هم د زړه درد راځي سلامونه سلامونه د سنرایز افغانستان لیدونکو هله د ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ سباون مومند یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم لیدونکو د افغانستان په ننګرهار ولایت جلال آباد ښار کې دغه لوی منډوي چې تاسو وینئ دا د جلال آباد ښار یو د میوې او د سبزیو ستر منډوي دی لبا د مرغه به ووایم چې په دې ورځو کې به تاسو هم خبر یې چې زموږ ملي تاجرانو ځینې د افغانستان سبزی او میوې لیلام کړي دي او علت یې دا دی چې د تورخم دروازه تړل شوې ده شاوخوا یوه اونۍ وړاندې د تورخم دروازه د مسافرو پر وړاندې او همدارنګه د ترانزیټ د تجارت په وړاندې وتړل شوه نو راغلی هم دی منډوي ته لبا د مرغه
دلته چې زه دا حال ګورم د افغانستان دا سبزی ګورم د افغانستان میوه ګورم چې په دې حال ده ډیر می زړه خفه دی لدی رومیان چې دلته دا او بس سسیدلې په زړه می داسې درد راغې لکه زما د زړه چې وینې ساسي واقعا د خفګان وړ خبره ده هغه بزګاران چې ډیر زیار کاږي زحمت باسي او دغسې حاصلات ترلاسه کوي د هغوی سره بالاخره داسې کار وشي د افغانستان د ملي تاجرانو سره هم تل داسې کارونه شوي دي باید سیاست نظامي اړیکې د تجارت سره جلا وي عامو خلکو ته باید زیان ونه رسیږي که هغه د دې لور وي که د هغې لور وي په دې هیله چې دغه ستونزې حل شي او بیا په دې وطن کې داسې حال ونه ګورم تاسو ګورئ لیدونکو دا د افغانستان رومیان دي چې دې حال ته رسیدلی دي او دلته زموږ ملي تاجرانو راوړي دي لیلام کړي دي د دوی په وینا چې دغه جالۍ کریټ یا دغه ثبت دوی ته په شاوخوا دېرش څلوېښت افغانۍ لویږي خو نن دوی دغه رومیانو سره حتی په لس روپۍ پنځه روپۍ یو ثبت یو کریټ پلوري نو زیاتره زمون ولس تاجران دا ګیله لري له ګاونډي څخه د دوی په وینا چې کله په کندهار کې جنوب کې د انګورو بازار وي موسم وي د انارو بازار وي موسم وي هلته د سپین بولدک لاره وتړل شي یوه بهانه جوړه شي علت یې نه وي معلوم او همدارنګه کله چې دغسې رومیان د وطن رسیږي دې خوا د شمالي انګور رسیږي مڼې رسیږي او داسې بیلابیل ډوله نور سبزۍ میوې رسیږي بیا د تورخم لاره وتړل شي او زیانونه یې زموږ عام ولس ته او ملي تاجرانو ته دکاندارانو ته رسیږي نو ومې غوښتل چې نن په دې اړه تاسو ته دغه خپرونه چمتو کړم دلته به د خلکو د زړه درد له ځانه سره ولرم چې دوی نن څومره په زړه درد لري ګیله له چا وکړي له چا یې لري ملتیا مې وکړه د رومیانو تجار یم ما دغه زموږ حال تاسو په خپلو سترګو ګورئ نو دا د ګاونډي هېواد دلاسه ده زما خو ټوله سرمایه پکې لاړه ما ته نور هېڅ شی نه دی پاتې دغه پنځه شپږ موټره مې راوړم دومره پیسې را سره وو د خلکو نه هم قرضداره شو دغه حالات دی ما نه ټول هر څه لاړه موږ د دې امارات اسلامي نه داسې خواهش ده چې دې سره وروره زموږ حساب کتاب وکړي چې ولې موږ سره دا ظلم کوي هر سال د سیزن کې موږ سره همدغسه کوي زموږ چې انګور وځي مڼه وځي رومیان وځي اتمن موږ ته یو کار ګوري ګیټ بندوي زموږ دغه حالات جوړوي موږ د امارات نه دغه غوښتنه ده چې موږ د دې سړي نه پوښتنه وکړي د دې ګاونډي نه چې هر کال په موږ باندې ولې دا ظلم کوي دغه زموږ حالات زما خو ټوله سرمایه لا دس تجاران دلته دي شل ګاډي پنځلس ګاډي ټوله سرمایه په اوبو کې لا وشو بیچارهګان په لوګر کې پراته دي چې ډوډۍ نه خوري د خفګان د لاسه دا د دې د چا د لاسه د دې ګاونډي د لاسه هر سیزن کې به موږ دغه حال کوي وروره معمولي خبره نه وي موږ د یو بانه جوړه کړي وروره دغسې حالات زموږ جوړوي زموږ د امارات نه داسې وختونه دي زموږ پوښتنه ترنه وکړي زموږ د تجارانو تپوس باید وشي موږ خو تباه برباد شو موږ سره نور هېڅ شی پاتې نه ده زموږ ټول حال مال سرمایه په اوبو کې لاو ده څه چې تجار د لوګر کې ټول غرقو تباه دي دغه حالات تاسو په خپلو سترګو وکتلی دا جالۍ ماته دوه نیم سوه افغانۍ تمام ده زه په لسو په شل خرڅومه زمیندارانو پیسې را باندې پاتې شو د ټیلر والا کرایه ما سره نشته دا ګاډي ماته ولاړ دي بس زما پوښتنه دي زه خپل امارات نه غواړم چې زما دا بوده د ګاونډي هېواد نه دي وکړي موږ دغه اسلامي امارات نه دغه غوښتنه ده موږ سره نور هېڅ شی پاتې نه ده دغه یو کمیس او دغه چبلقې پاتې دي خلاص زموږ ټول سرمایه په سیند کې لاو شو دا ټول مخلوقې ګوري شپږم ورځ د لاره بنده ده زموږ ګاډي په سلخاو ګاډي ولاړو په شارنو باندې لاړو په شارنو کې پرېنه غوسته دلته راغی دغه حالات دي نو موږ دغه امارات نه داسې غوښتنه لرو چې زموږ تپوس دي وکړي ورسره دې کښېني چې ولې هر کال موږ سره دا ظلم کوي ولې دا هېواد دا دومره پیمالی ولې دا ملت دومره پیمالی باغ والا انګور والا مڼه والا چې هر کال دغه سیدن په موږ باندې ښه صحیح جمع جوړ شي ورو یو کار موږ ته یو بانه ولټوي چې دغه داسې کار دی دا بیا شپږ ورځې لس ورځې پنځلس ورځې په موږ دروازه وتړل کوي دغه زموږ حالات دی وروره موږ خپل امارات نه خواهش لرو چې زموږ پوښتنه دې وشي زموږ تپوس دې وشي موږ خو در په دره شو خاورې په سر شو تجاران د سرمایه نه خلاص شو درې سوه لکه څلور سوه لکه پنځه سوه لکه ټول مالونه په سیند کې لاوش زما خپله
سرمایه ټول په سین کې لازم ما سره هیڅ نور هیڅ امکانات نشته چې د کاروبار وکم دغه حال د زما ټول سرمایه په وو کې لاو شو تاسو نه ډیره مننه وروره علام خوشاله چې زمونږ پښتنه مو کړل دلته الله تاسو عزت ورکړي امارات نه زمونږ هم دغه اخیری غوښتنه ده چې زمونږ تپوس د ګاونډي هیواد نه وکړي چې هر کال یې مونږ ولې ذلیله کوي بس دغه غوښتنه زمونږ تاسو نه ده وروره تاسو خدای خیر وکړي چې دلته راغلی زمونږ همدردي مو کړه زمونږ وروره د حال باندې تاسو زړه وسوځولو دغه حالات دی وروره السلام علیکم ورحمۃ اللہ دغه تاوان مونږ ته د گاونډ لخوا ورسېده او شکر الحمدلله موږ هم مسلمانان یو او هغوی هم مسلمانان دي او په اسلام کې د گاونډ حقوق یا د گاونډي حقوق څومره بره دي آیا د گاونډي حقوق باید همداسې وي حق باید همداسې آکه مونږ ته تمام کړو مونږ سره دا ظلم باندې کوله دا مونږ سره دا زیاتې باندې کول دا ملت به دومره نه خوړ باغ والا به نه خوړ والا زمیدار به نه خوړ ملت به نه خوړ مونږ سره هر کال دا قص لري هر کال دغه تاسو شهیدانه ته هر سیزن چې په مونږ راشي د میوې صادرات مونږ باندې دغه شپه ګوره د الله سره یو بانا لټي مونږ ته ګیټ باندې چې تورې دا ملت غر شي تباه شي برباد تجارت دې مې نه لاړ شي زمونږ تجارت په نن زمونږ سرمایه ټول دنه زمونږ څه غوښتنه ده چې مونږ سره کې گاونډي توپ کوي دغه ځل ولې مونږ سره دا کوي ولې دومره زیاتې را سره کوي ولې یو مسلمان ته دومره تاوان ورسي په یو معمولي خبره باندې په خپله خاوره زه پوسته جوړم ته ما باندې ډزم کې ملامت هم ته ورور زما مال هم بندې ګیټ هم باندې زما موډ هم بلته بوی کوي ځوانان راغلي په تابوتو کې بوی کړی دی ورور څوک نه یخچال باندې خواږه نشته چې یخچال ټول موډي په تورخم کې بوی کړی دی ټماټر زمونږ په دغه حالات کې ولې مونږ سره دومره ظلم کوي هغه ځان ته مسلمان هم وایي ورور الحمدلله مونږه مسلمان ولې زموږ ظلم مونږ سره کوي د دې پښتنه باید زموږ امارات اسلامي دینه وکي چې ولې ورور مونږ سره دمر ظلم ناروا کوي ولې زموږ مړی بوی وکي ولې زموږ سیاست دمر بیا شي ولې ولې ته ما سره گاونډي ټوب چې کې گاونډي ټوب پدې د سر رقم سو کوي چې د سر ظلم څوک سره چي زموږ ټول تجاران سرمایه پدې لشپګور دي کې ټول د مینه لاړه ذاکر نومېږي په لوګر کې تجار ده دغه مارکیټ کې دیش ټیلر مال راغله دیش ټیلر مال ته حساب کا ټیلر شلک افغانې ده ته حساب کا دادیش ټیلر څومره پیسې کیږي دنه نه دا کرا کړي نه یې کمیشن کړي نه بوله کړي په سین کې لاو کړي دي زماش په ګو ټیلر راغله دي اجي وخاب دا ټول تجاران مونږ غرس نه پکې خلاص شو گاونډي دوب دسی نه تما سره دوستي ملانه ورور دغه ملانه کې دمرا سره مشترک بیا چې سیزن کې راشي مور زما بوي کوي ترکاری زما بوي کوي انګور زما بوي کوي ولې سره تر دمر ظلم ولې کوي مونږ د امارات نه دغه غوښتنه چې ورته لیکنی چې دغه تاوان ولې دا زما ملت ته تاواړ ور په دغه دې پړ کې پېښل کنه مونږ وروره امارات نن دغه غوښتنه ده چې وروره دغه تاوان مونږ ترسته ده تاسو پېښو قضاوت هم پېښنو ډېر مننه اور مو ودان وروره لیدونکو دا حال ده تاسو وینئ شلو پای دلتا دا رومی بولی ته وړاندې شوی دی شلو پینځه شه ته خدای خکې دیتا حاجی صاحب او با خستړې مشي جوړې روړې خیر کلاړي ده خراب ده صحت جوړې طبيعت خیر یو جالې پسو خرڅوي فعلا دا 50 روپے خرچی کروڑا 50 روپے دا دا تورخم نو واپس شوی دروڑا اور اور دا حال دا دا تشا جالے 50 روپے دا تشا جالے 50 50 روپے دا دا نا کارخانے والا دا رومیان سر 50 روپے شل روپے خرچی کی دا حال دے سمرا رومیان زے دیکھ شل کلو رومیان زے گی شل کلو دا کرا او دا غم نہ کیدا من دا رومیان دمرا بے ارزخت دمرا بے ارزخت دی دا یو تشا جالے من کارخانے والا پ کابل کی 50 روپے بن را گئی او دا دلته په کار سره په 50 روپے خرڅیږي دومره حالات دومره خراب دي دا ټیلر وبتي روانې دا حال دي دغه نظم غږه دي خوش به نو دا مګه ته دا په خغه کو چې مقصد دا زمونږ د پښتنه وشي او ورور دا کار وشي چې
چې امارات اسلامي نه چې موږ د تاوان نه وشو دغه وشو دغه وختونه وشي ډیره مننه کور ودان تجارانی تباہ و برباد کا پاکستان دے خدے تباہ و برباد کی دلاری بندے دا گورا دا افغانان و مالون تباہ و برباد کا شل روپے جارے خرسی کی یہ وش کلو رومیان شل روپے خرسی کی شپیتر روپے تش جارے دا دا ظلم دے زیاتے دے زمون سرا دا گورا دی بو دا گورا رومیان دا گورا لو شل ٹیرر دا دی ولال دی شل شل روپے جارے خرسی کی مون سرا دی زیاتے کی دی دی پختہ وشی کار خدای دې دا الله کی پروردگار دې تباہ و برباد دې دا گیر څه چا بند کړی زمانم ماجی خواجه محمد قاضی خیل ده د ننګرهار ولایت د تازه میوجاتو او سبزیجاتو د تجارانو د اجتماعي اتحادیې مرستیالم او په زمن کې په دې مارکیټ کې دکاندار هم یم حاجي صاحب دغه حالات چې زه دلته وینم واقعا د افسوس ځای دی د خفګان خبره ده زه چې دلته راغلم واقعا زړه مې ډېر ودردېدو که څوک هم له وطن سره لږه مینه لري او دا حال وګوري اتمن به یې زړه سوځېږي زړه به یې دردېږي څو ورځې کېږي چې دغه حال دلته روان دی په دې مارکیټ کې نن شپږمه ورځ ده چې د پاکستان د حکومت لخوا نه د تورخم لاره د افغانستان د تجارانو دهقانانو او باغدارانو په ولس پر مخ تړل شوی په دې شپږ ورځو کې تجارانو باغدارانو او دهقانانو ته په میلیاردونو افغانۍ ضرر رسېدلی په میلیاردونو افغانۍ تاسې پخپله د میوې منډۍ ته تشریف راوړئ تاسې دغه حالت د نږدې نه وڅارئ او وګورئ دغه رومیان یو په اصطلاح یوه جاله د دې 2500 افغانۍ تمامیږي د لوګر نه تر جلال آباد په شل او 15 افغانۍ خرڅېږي تاسو په خپله مشاهده وکړئ د نږدې نه دغه وګورئ چې د انسانانو نه بلکې د حیواناتو د خوراک هم نه دی نو د پاکستان د حکومت دا لومړی ځل نه دی کله چې د افغانستان د میوجاتو او سبزیجاتو سیزن شروع کیږي دوی یو پلمه لټوي یو بهانه جوړوي په دې خاطر چې د افغانستان د تجارانو اقتصاد ته ضربه ورکړي د افغانستان د قانونو ته ضربه ورکړي ځکه چې اقتصاد نه وي نو انسان د مشکلاتو سره مخامخ کیږي د پاکستان هدف په دې 50 کالو کې همدا ده چې د افغانستان اقتصاد خراب کی ضعیفه کی او دغه حالت تاسو په خپله ګورئ چې نن په ننګرهار کې څه حال ده او په ټول افغانستان کې څه حالت روان ده د اسلامي امارت د مشرانو نه زموږ دا هیله ده خواهشمند یو چې ژر تر ژره دا مسله حل کړي ډیپلوماتیک د لارې حل کړي کنه نور هم زموږ تجاران متضرر کیږي تاسو به په یاد وي دا د ټولو ولس په یاد ده چې تیر کال هم کله چې د کندهار د انارو سیزن شروع شو د سپین بولدک لاره وتړل شو چې په میلیاردونو افغانۍ زموږ تجارانو تاوان وکړ حتی بالکل د کندهار انار د خاورو سره خاورې شو نو زموږ هیله دا ده د افغانستان د اسلامي حکومت نه د اسلامي امارت نه چې ډیپلوماتیک په شکل سره د پاکستان سره وغږیږي او دغه مسله هواره کړي انشاءالله په دې هیله چې دغه ستونزه حل شي یوازې رومیان داسې خراب شوی دی لیلام ته وړاندې شوی کې نه د دې تر څنګ نور څه هم شته رومیان خدا د رومیانو تر څنګ انګور ده چې انګور درې نیم سوه افغانۍ تمامېده ولې په اتیا افغانۍ خر شو په اویا افغانۍ تر سل افغانۍ پورې خر شو همدا اوس دا خو پرېږده چې تورخم په بارډر کې په سلګونو لاریو همدا اوس ولاړ دي چې د هغوی به سرنوشت به څنګه شي د هغوی به سرنوشت څنګه شي موږ په دې خپه یو دا ډېر د خفګان ځای دی ډېر د تاثر ځای دی چې موږ اوس مایرانو چې موږ څه وکړو تجاران څه وکړي موږ څه ګناه کړی ده زموږ ګناه څه شی دی چې هر تجار اوس په کور کې پروت هغه نشي راتلی منډۍ ته ځکه چې یو ثبت په 250 یا په 300 تمام شي په 15 په شل افغانۍ ته خرڅ شي آیا تجار منډۍ ته راتلی شي هغه ټول په کورونو کې ناست دي او دا د افغانستان د خلکو دپاره یوه ډېره قوي ضربه ده اقتصاد ته ضربه ده او زموږ ملک دپاره ضربه ده هیله مند یو چې دغه موضوع زر څه زر حل شي
ډیر مننه خپل خو کوم تازه خبر نه لري لتورخم کله بدروازه د تورخم په اړه خو ځکه معلومات مونږ نه لرو چې مونږ تجاران یو مونږ دکانداران یو دا سیاسونو پوره لري دا حکومتي چارواکو پوره لري خو زمونږ د تجارانو پیشنهاد اسلامي امارت ته ده چې دغلته که د روف فابریکې جوړه کړی وای که دلته سردخانې وي سړې خونې وای دغه حال به زمونږ نه و مونږ کولی شو دغه خپل مالونه مونږ په دې سردخانو کې ساتلی وای خو چونکې د جمهوریت نه اوسه پورې مونږ ته خبرنګاران هم راځي موسسې هم راځي چې تاسو لپاره سړې خونې والی بالکل اجرات نه شوه که چیرته دا شی وای دغه حالت به مونږ نه راتله مونږ کولی شو یو میاشت دو میاشت پورې خپل دغه حاصلات ساتلی وای خو متاسفانه مونږ په لاس کې شی نه لرو او د تورخم د لارې نه معلومات ځکه نه لرم چې زه یو پوځي نه یم د حکومت چارواکی نه یم د حکومت ویان نه یم زه یو تجار تجارت د سیاست سره اړیکې نه لري نظامي سره اړیکې نه لري تجارت یو آزاد کاروبار ده یو تجار من حیث یو ډاکټر ده ډاکټر د هر چا تداوی کوي تجار هم د هر ملک سره خپل تجارت کوي ولې مونږ دا نه شو ویلی چې دا پوځیان د لارې خوشېږي او پاکستان د لارې خوشېږي خو مونږ پیشنهاد ورته کوو خپل دولت ته پیشنهاد کوو چې دغه مسله دغه مشکل د ډیپلوماتیک لارې ورسره حل کړي ځکه یو ځل نه دی دوه ځلې نه دی دا په زرهاو تکرارېږي کله چې سیزن شروع کېږي د افغانستان د سلاتو دغه بدبختي مونږ ته جوړېږي دا باید په دایمي شکل ورسره حل شي ورسره وغږېږي چې دا خو یو غیر قانوني عمل ده چې دوی مونږ سره کړی دی یو غیر قانوني عمل ده ملل متحد ته پیشنهاد وشي نړیوالو ته پیشنهاد وشي اسلامي همکارۍ سازمان ته پیشنهاد وشي چې دا هم ځانته اسلامي مملکت وایي ولې د اسلامي همکارۍ سازمان ته باید پیشنهاد وشي دا اسلامي مملکت د دومره ظلم په افغانانو شروع کړی په یو اسلامي مملکت باندې ظلم شروع کړی هیله من یم چې دغه نور په آینده کې دا تکرار نه شي ډېره مننه جي صاحب کور ودان ژوندي اوسئ من شروع کړه لارې بند کړې سرکه مې دلته راغلی یم نن مې مال راوړی مال مې خرڅو دغه رومی شپېته روپۍ خرڅوی دغه جالۍ په کمپنۍ کې په 15 روپۍ خرید شوی دی نو د دې رومی به 100 روپۍ شوی د دې بل مهرباني د ټولو نه دی چې هر کار کوي هر مملکت چې کوي تجارت په سیاست کې بوج نه دی یوځای کوي کنه دا خلک ټول تباه او برباد شو دغه یو رومی شپېته روپۍ خرڅوی 15 روپۍ د دې جالۍ په کمپنۍ کې خرید کیږي نور خو باقی ماده تاوان پرې ده پاتې شو په دې چې کمال والا تاوان کړی دغلته چې دا خلکو کته کړی دا هم تاوان کوي هیڅوک د تاوان نه خلاص نه ده کوشش دا کې ټول افغان ولس ته افغانستان ته تاوان رسېدلی افغانستان ټول خلکو ته تاوان رسېدلی ده د دې لپاره چې دغه مال نه د دې حکومت ده نه د هغه حکومت ده یو تجار ده چې هغه تجار خپل شخصي خپل کاروبار کوي نن که بوجه زما مال ودرولې د دلته اخوا د لاشه بوجه ولې دغه خوا د امون راځي تا غم ودرو جل ته بوجه دغه مالم کنده شي چې د زړه درد ورته پیدا شي چې آینده ورور غول دا رقم کارونه کې د تجارت او د خلکو شخصي پیشه د سیاست کې نه یو ځای کوي او د خلکو د پریدي چې خپل حلال رزق وګټي خپل کاروبار وګ خپل بچو ته بوجه غره اوسوي تاسو په وینا چې غي خوانه ام او کلی راځي نو پریدي کنه اوس ته په ثبوت درته وایم چې لاشل ته په بولی کې لاش اغل تلاش په بولی کې امونه خرسي کې کام وو ام 15 ورځې پوجي په بارډر کې ودرېږي د دې نه بتر کیږي لاش پوجي یو دانه پکې خراب نه ده چې دا غوي مال راځي زموږ حکومت دا نه کوي پوجي چې دوی د مال مخنیوي وږي چې موږ ته سره د زړه درد راځي دوی تم د زړه درد راځي نو ان شاء الله د حکومت نه مې دا خواهش ده چې همدغه رقم موږ سره چلیږي همدغه رقم اغوی سره مو چلیږي نو ان شاء الله دا مشکل مې ستنه راځي
ډیر مننه کور موادان ژوندۍ وسی لیدونکو د جلال آباد خار او دغه لوی د سبزی او تازه میوه منډوي و لباده مرغه چې دلته په دې ورستیو کې چې د تورخم لار بند شوی ده ټول هغه ټیلری چې د سبزی او سخه او د دې ترڅنګ له تازه میوه سخه ډکو دلته دې منډوي ته راغلی دي او لیلام شوی دي او زیاتره پکې خراب شوی دي چې تاسو وینئ خصوصا د رومیان چې ټولو رومیان وبکړي دي زیاتره ګنده شوی دي یو کریټ مکمل د رومیان سره شوخه 2500-3500 افغانۍ پورې دوی ته تمام شوی خوس محل حتی دوی داسې کریټونه هم خرڅ کړل چې د 15 افغانۍ څخه قیمت پیل شوی و همداسې 10 افغانۍ 40 افغانۍ قیمتي 150 افغانۍ نو په دې هیله چې دغه ستونزه ژر تر ژره حل شي او زمونږ ولسته افغانانو ته ملي تاجرانو ته بزګرانو ته باغدارانو ته چې دغه زیان رسیدلی دی نور ونه رسیږي زه خپله نور ښه احساس نه لرم دا حال چې ګورم تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې